मेरी दरखास्त है कि इस बजट के अंदर भी कम से कम 10 से 15% और वो कुछ भी नहीं है, वो 5,250 रुपये महीना होती थी पेंशन, उसको बढ़ा के हमने 6,500 रुपये किया है। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि उसको बढ़ाकर भी दोबारा हम जो है 10 से 15% कम से कम और बढ़ाएं। د خزانه پخوانی وفاقی وزیر اسد عمر د خپل حکومت په بجټ تنقید د خوراکي سيزونو په قیمت سي ټکسونه واپس اخیستو مطالبه گرفتاری د سیاسي انتقام لپاره کې ګین د ملک لپاره نقصان دی دي د سزا او جزا نظام د الله تعالی دی جمهوریت د قانون حکمرانی وي د اسد عمر کامی سم دی ته خطاب هاوای چې د ملک معیشت کې د تیر وختونو راځي یو شمیر مسلې موجود دي نون لیگ حکومت د ملک معیشت خراب پرې خو موجوده حکومت کوششونو سره کرنٹ اکاؤنٹ خساره کیا بیا فیصدہ کمی راغلے کوئی ایشو نہیں اس بات کا اس میں ہمیں کوئی اختلاف نہیں ہے اور ساتھ بیٹھ کے ایک پالیسی اکنامک پالیسی پہ ہم بات کر لیتے ہیں اکنامک پالیسی کو ایک ہمیشہ کے لیے اونرشپ دیتے ہیں کچرے موجودہ بجٹ دومره ښه دی نو بیا ولې ټول خلک فریاد کوي د ملک معیشت تباهۍ په لور روان دی هر انډسټري چغې وهي چې موږ بچ کړئ د سرکاري ملازمینو تنخواه سیوا کولو وروستو په هغوی ټیکس لګولی شوی د پخواني صدر آصف علي زرداري کامی سملی ته خطاب آصف زرداري وایي چې زما ګرفتارۍ سره هیڅ فرق نه پرېوځي حساب بند کړئ او خبره مخ په وړاندې بوځئ ملکي کاروباري خلک کار کول ته تیار نه دي ټول خلک ویریږي چې زرداري ونیول شي نو موږ ځواب سهالوي د حکومت او اپوزیشن ډلو ترمنځ د سخت تاوتریخوالي وروسته بلاخر د پخواني صدر آصف علي زرداري او د مستنبیک نون رهنما خواجه سعد رفیق پروډکشن آرډر جاری کړی شوی دی د اپوزیشن لخوا کامی سملی غړو پروډکشن آرډر جاری کولو لپاره سپیکر اسد کیسر ته تحریري خواست شوی و په کوم چې بلاخر سپیکر د دو اپوزیشن غړو پروډکشن آرډر جاری کړی پروډکشن آرډر بجټ سیشن لپاره جاری کړی شوی او کامی سملی بجټ سیشن به یو کم دیرشم جون پورې جاری وي پخوانی وزیر اعظم نواز شریف سره په ملاقاتونو بندیز لګول د منفی سوچ نتیجه را د نون لیگ صدر او اپوزیشن لیډر شهباز شریف نواز شریف سره په ملاقاتونو د بندیز لګولو فیصله په سختو ټکو کې مذمت شهباز شریف وایي که عمران خان د آئی ایم ایف لخوا تیار کړی شوی عوام دښمن بجټ پاس کولو لپاره هر څه وکړي او په دوی هر قسمه ظلم وکړي خو دوی به دا بجټ پاس کېدو ته نه پرېږدي د ضابطه خلاف ورزی الیکشن کمیشن لخوا وزیر اعظم عمران خان ته د اظهار وجوه نوټس جاری د ضمنی انتخاباتو شیډیول اعلان وروستو وزیر اعظم عمران خان د سند کوټګي سیمې دوره کړی کومه چې د قوانین خلاف ورزی ده الیکشن کمیشن وینا الیکشن کمیشن وزیر اعظم د کوډ آف کنډکټ خلاف ورزی کړې چې ورته د اظهار وجوه نوټس جاری کړی شوی او ورځو کې د ننه ترې جواب غوښتی شوی د سیمې لپاره د خوشحالۍ لوی خبر د بھارت لخوا پاکستان د امن مذاکراتو په وړاندیز مثبت جواب پاکستان د کشمیر او دهشتګردۍ په شمول په اهمو مسلو د مذاکراتو پیشکش کړی و په جواب کې بھارتي وزیر اعظم نریندر مودی او بھارتي خارجه وزیر جے شنکر په خپلو جوابي خطونو کې د پاکستان د امن مذاکراتو په وړاندیز مثبت جواب ورکړی د ذریعو وینا صاحب بار بار مجھے کہتے رہے کہ محمود خان باقی صوبے کو ایک سائڈ پہ رکھو اور آپ نے فاٹا کو اٹھانا ہے نہ صرف صوبائی بلکہ مرکزی حکومت ہم قبائلی ضلعوں پر ترقی توجہ ورکوی حکومت قبائلی ضلعوں پر لست کالا ترقیاتی پلان جوڑ کھڑے رہے وزیر اعلی ہاؤس کے دا یوتھ روزگار اسکیم دستوری تا وزیر اعلی محمود خان وینا محمود خان وایي چې لس کاله ترقیاتی پلان لاندې به د قبایلي ولس ټولې غټې مسلې حل کولی شي او د روزګار سکیم لاندې به لومړۍ مرحله کې 15,000 ځوانانو ته قرضې ورکولی شي جو اپوزیشن کے چیمپئنز بنے ہوئے جب ان کی حکومتیں تھیں تو انہوں نے صرف
دو روپے کے بجائے جہاں پہ ہر پاکستانی پہ دو روپے لگ رہا تھا تو قبائلی اضلاع میں جو سب سے زیادہ سفر کر رہے تھے ان پہ ایک روپے لگ رہا چنن سوگ دا اپوزیشن چیمپئنز جوړ شوی دی هغوی په خپلو حکومتونو کې قبایلي ضلعو ته پاملرنه نه ده ورکړې وزیر اعلی هاوس کې د یوت روزګار سکیم ته د خبر پښتونخوا وزیر خزانه تیمور سلیم جګړه خطاب د خزانې وزیر وایي چې وخت بدل شوی او موجوده حکومت لومړی ترجیح قبایلي ضلع دي طریقه انصاف د ټولنه سیوا فنډونه په قبایلي ضلعو لګوي ہریپور ٹریفکی پیخه کې دوه کسان د ژوند نه لاس وینځلی په ہریپور هتار روډ د توڑو په مقام یو تیز رفتاره موټر سایکل مزدا ټرک سره جنګېدلی پیخه کې دوه کسان په حق رسېدلی دي د حادثې وروسته مقامي خلکو مړه شوي او ژوبل تن کوټ نجیب الله آر ایچ سي ته منتقل کړی چېرته چې هغه سا ورکړی د مزدا ټرک ډرایور تیښته کې کامیاب شوی دی د مردان پر رستم سیمه ته د تاجر رولی لخوا د اے سی رستم د غیر اخلاقی رویه خلاف احتجاجی مظاهره تاجرانو رستم بازار کې احتجاجی جلوس هم وستلې مظاهرین د اے رستم اے سی فواد خټک خلاف نارابازی کړې د اے سی رستم رویه نامناسبه ده د مردان ډیپټی کمشنر عابد وزیر ته پکار دی چې فواد خټک په فوري توګه بدل کړي د مظاهرچیانو غوښتنه ترهګرۍ مخنیوي ادارې لخوا ملتان کې کاروایی دوه ترهګر مړه ترهګرو درې ملګري په تیښته کې کامیاب شوي دي د کلدن تنظیم داعش خراسان په ملتان کې دهشتګردۍ سازش ناکامه کړی شوی دی د وژل شوو ترهګرو پیژنګلو د رضوان او عمران په نومونو سره شوې ده تعلق یې د کلدن تنظیم سره و د سټی ډي چارواکو وینا د پیټرولو او ګیس د بجلی نه پس ګیس هم ګران حکومت کورنو صارفین لپاره یکم جولای نه د ګیس قیمتونو کې د 200 فیصد اضافه فیصله کړې د ګیس قیمتونو کې د اضافه منځوري بعد د ای سی سی اجلاس کې ورکولې شي نن د پاکستان د نوموړي ادیب لیکوال او ځانګړې مزاحنګار مشتاق یوسفی ړومبنې د 3 کال کولی شي خدای بخښلی تېر کال د جون په 16مه نېټه له دوڼې نړۍ نه څخه تللی و د خدای بخښلی د ژوند او فن په اړه خصوصي رپورټ هم د بولیټن برخه د پاکستان په شمول ټوله نړۍ کې د پناهګزینو ورځ نن مانځلی شي د دې ورځې مانځلو مقصد د بې کوره او پناهګزینو سره د یووالي اظهار کول دي او دوی ته ورپېښو مسلو په اړه پوهه بیدارول دي ټوله نړۍ کې د پناهګزینو شمیره د 1 کروڑ نه زیاته شوې چې پکې نیمه برخه د ماشومانو ده د متحده قانونو ادارې رپورټ د اسلام آباد په شمول د ملک بالای سیمو کې باران چې ورسره د ګرمۍ زور کې کمی راغلی او موسم خوشګوار شوی دی راتلونکي دوه ورځو دوران د بالایي خیبر پښتونخوا پنجاب او شمالي علاقو په شمول کشمیر او ګلیل بلتستان ځینې سیمو کې د نور باران امکان موسمیات محکمې وینا محکمې د روانې میاشت آخر کې د مونسون بارش شروع کېدو امکان څرګند کړی د مصر پخوانی صدر محمد احمد مرسی په طبي مرګ نه دی مړ شوی بلکې هغه قتل کړی شوی دی د صدر رجب طیب اردوان الزام مصري چارواکو د مرسی د ژوند بچ کولو لپاره هیڅ نه دي کړی او صدر مرسی عدالت کې تر 30 منټو د ژوند او مرګ په کشمکش کې و د ترک صدر انتخابي ریلۍ ته وینا د چین صدر شي جنګ پینګ په دوه ورځنۍ دوره شمالي کوریا ته رسېدلی دی د چینی صدر د دورې مقصد د شمالي کوریا ایټمي پروګرام نه پیدا شوې د کړکېچن صورتحال خاتمه کول دي شي جنګ پینګ 13 کاله کې د شمالي کوریا دوره کوونکي د چین لومړی صدر دی ایران لخوا د امریکایي ډرون راغورځولو دعوا د ایران پاسداران انقلاب د امریکایي ډرون ماډل نمبر آر کیو 4 ګلوبل هاک د ایران په هرمزګان صوبې په حدود کې پنخه کړی د تهران دعوا بلخوا امریکایي فوج د ایران په دعوا فوري رد عمل نه دی ورکړی
خلیج عمان کے پر دو آئل ٹینکرو دا حملے ورستو دا واشنگٹن و تہران ترمز تعلقات نور ہم خراب شوی درنیوال کرکٹ کپ لویا خوندورا میلا انگلینڈ کے جاری رہی ونش پگشت میچ کے دا بنگلہ دیش خلاف دا آسٹریلیا بیٹنگ جاری میچ کے آسٹریلیا دا ٹاس گٹ لورستو ڈمبئی دا بیٹنگ کولو فیصلہ کرے ایونٹ کے آسٹریلیا پنز میچوں کی سلور گٹلی او یو بائل لے بنگلہ دیش پنز میچوں کڑی چپکی دعا کی کامیابی تر لاس کر یو کی شکست سرا مخشوی آسٹریلیا پا پوائنٹس ٹیبل پدرائم او بنگلہ دیش پا پنزم نمبر دا ورلڈ کپ پنجشتہ میچ کے دا نیوزی لینڈ لخوا دلچسپ مقابلے ورستو جنوبی افریقی تا پسلورو وکٹ او شکست جنوبی افریقی دو سوا دو سلویخت رنز هدف نیوزی لینڈ آخری اوور پا دریم بال دشپگو وکٹو پا نقصان تر لاسکڑو د پاکستان کرکٹ بورڈ لخوا د قومی کرکٹ ٹیم کارکردگی خکولو او ټیم مضبوطول لپاره د اوسنو ریټایرډ شوي لوبغاړو خدمات اخیستو فیصله پی سی بی د یونس خان مصباح الحق او محمد یوسف خدمات ترلاسه کولو کې ناکام شوي خو نورو لوبغاړو سره خبرې اترې روانې دي او د ورلډ کپ نه وروسته به د لوبغاړو نمونه اعلان کولی شي وزیر اعظم عمران خان د بھارت خلاف میچ دوران قومی ٹیم کپتان سرفراز احمد سریام ہدایت پر کول نہ ڈڑا پکاروا عمران خان نہ پکارو جے ٹیم کپتان تے ٹیلی فون کڑیو د پاکستان کرکٹ بورڈ پخوانے چیئرمین اجم سیٹی قومی ٹیم تا بھارت خلاف میچ کے د ٹاس پر معاملہ نیک پنہ ہدایت پر کولو تنقید نجم سیٹی وائے وزیر اعظم نیک پنہ ہدایت کول نہ ڈڑا پکاروا